زما یو کس راځي او نیټو سپلای بندوي ورسره ډرون اټیکس بندوي ایر بیسز بندوي ابسولوټلی نوٹ وایي او امریکا ته په سترګو کې خبرې کوي او مخامخ ورته وایي چې نه اډې درکوم نه د ډرون اټیکس منم او نه د نیټو سپلای منم نه د را منم نه د موساد منم نه د سی آی ای منم هیڅ نه منم او هغه کس ته مونږ راټول شو او په 9 اپریل باندې د 8 اپریل شپه ماته یاد ده ټول د اقتدار دپاره ټول راځي او په هغه رمضان کې او دغه کس ته ماتې ورکوي او دی وایي چې مونږ دا ناکامه کړو هغه ناکامه نه دی هغه په جیل کې هم آزاد دی مونږ په پاکستان کې ګرځو غلامان یو زمونږ کوم بمباریانې کېږي دا بند کوي او دا کنټینر بند کوي او دا امریکا بنده کوي په دې خاوره په دې منطقه باندې او مونږ چې نن ایبسلوټلی ناټ نه وې هغه وخت ویلي وې نن به په مونږ باندې دا نه وې راغلی. جناب اسپیکر ان لوگوں نے ہمارا وزیرستان جہنم بنا دیا. زما هغه وخت که چېرته په 2000 کې after 9/11 when America started economy war in the name of terrorism the cruel snake and crocodiles broke bridge among the Muslims. Today Afghanistan consider us enemy. Why? فرمان صاحب ان لوگوں پر بات کرنی چاہیے جن لوگوں نے اس ملک پر اقتدار کیا ہے اور اقتدار کر رہے ہیں. ہم تو ووٹ کسی اور کو دیتے ہیں وزیر اعظم کوئی اور بن جاتا ہے. ہم یہاں برسر احتجاج ہے ہم یہاں برسر اقتدار نہیں ہے. جو لوگ برسر اقتدار ہے ان سے پوچھ لینا چاہیے. جناب اسپیکر ہم پٹھان ہیں بیلگام پٹھان کسی آوارہ گھوڑے کی طرح دا دې کرسۍ دپاره ناست او زما د قوم زما د وزیرستان او زما د خاورې او زما د پښتونخوا سودا یې وکړه. انداز بیاں اگرچہ میرا شوق نہیں فقط یہ کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. پریس کانفرنس کا بھی د مشرف پریس کانفرنس وګورئ چې اب دے آر اور هیروز. امریکا ډالر ورکوي پاکستان طالبان پروډیوس کوي او هغه چې کوم دی هغه باندې دوی ډرون اټیکس کوي او هغه ډرون اټیکس کې به چې څوک ووژل شول هغوی باندې به هغه به راپاڅېدل زما ورور زما تره زما ماما دا به راپاڅېدو په پاک آرمي به یې خودکش کوله په خودکش کې به زما آرمي مړه کېده او ورسره په ډرون کې به هم زما خلک مړه کېدل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. سب سے پہلے تو آپ سب کا شکریہ مسٹر اسپیکر محترم اراکین پارلیمنٹ السلام علیکم. جناب اسپیکر میری آواز اتنی باری ہے کہ چوکیدار میرا قاتل بن جاتا ہے. جناب اسپیکر میری آواز اتنی باری ہے کہ خوف میرا غلام بن جاتا ہے. اس کے بعد میں معذرت کے ساتھ میں ایز اے یوتھ ٹورزم منسٹر آج ٹورزم کی بجائے میں وہ بعد میں ڈسکس کروں گا لیکن ٹورزم سے پہلے میں خوف پر بات کروں گا. ہم نوجوان ہیں جناب اسپیکر ہم پٹھان ہیں بیلگام پٹھان کسی آوارہ گھوڑے کی طرح. ہم کسی زمینی خداؤں کو نہیں مانتے. بہت مارا ان لوگوں نے ہمیں بہت مارا. ان لوگوں نے ہمارا خون بہایا. ان لوگوں نے ہمارا وزیرستان جہنم بنا دیا. جناب اسپیکر ان لوگوں نے ہمارا وزیرستان جہنم بنا دیا. لیکن اس سے پہلے میں فرمان صاحب کو تھوڑا وہ دیتا ہوں داد بھی دیتا ہوں. لیکن فرمان صاحب کے بارے میں فرمان صاحب آپ نے سیاستدانوں کی بات کی لیکن سیاستدانوں کو جو چوز کرتے ہیں ہم تو ووٹ کسی اور کو دیتے ہیں اور وزیر اعظم کوئی اور بن جاتا ہے. اے فرمان صاحب ان لوگوں پر بات کرنی چاہیے جن لوگوں نے اس ملک پر اقتدار کیا ہے اور اقتدار کر رہے ہیں. ہم تو ووٹ کسی اور کو دیتے ہیں وزیر اعظم کوئی اور بن جاتا ہے. ہم یہاں برسر احتجاج ہے ہم یہاں برسر اقتدار نہیں ہے. جو لوگ برسر اقتدار ہے ان سے پوچھ لینا چاہیے. جناب اسپیکر ہم ان زمینی خداؤں کو نہیں مانتے. ان زمینی خداؤں کو ہم رد کرتے ہیں. ہم نہ ڈرتے ہیں نہ جھکتے ہیں نہ کسی کے سامنے جھکتے ہیں اور نہ کسی کو ایسا ہونے دیتے ہیں.
اس نے ہمیں مارا، اس نے ہمیں شہید کیا. ہم ذل شاہ کو نہیں بولے، ہم 26 نومبر کو نہیں بولے، ہم مرید کے کو نہیں بولتے، ہم کرم کو نہیں بولتے، ہم باجوڑ کو بھی نہیں بولتے. کروڑوں اربوں روپیہ کما کے یہ لوگ باہر جا رہے ہیں. میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہا ہوں. آپ لوگوں کے ذہن میں پتہ نہیں کون کس کے ابہام آتے ہیں. ملٹری اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید کرنی چاہیے کیونکہ وہ ہمارے چوکیدار ہے، وہ سرونٹ ہے. ہم ٹیکس کے پیسے دیتے ہیں، ہم کاروبار کرتے ہیں، ہم جو بھی کرتے ہیں، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہمارا چوکیدار ہے اور چوکیدار کے حد میں رہنا چاہیے. کیونکہ ہم سیاستدان جتنے بھی ہیں اس ملک کے، اس خداداد مملکت کے فیصلے ہم کرتے ہیں، عوام کرتے ہیں، ملٹری اسٹیبلشمنٹ نہیں. ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ہم ان کو عزت بھی دیتے ہیں اور ہم احترام کے ساتھ ان کے ساتھ پیش بھی ہوتے ہیں. لیکن چند لوگ جو برسر اقتدار ہے اور کرسی پر براجمان ہمارے وزیر اعظم صاحب ہے اور بیہائنڈ دا سین کوئی اور چل رہا ہے. جناب اسپیکر، انداز بیاں اگرچہ میرا شوق ہے، انداز بیاں اگرچہ میرا شوق نہیں، فقط یہ کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. کزا دخپل وزیرستان خبر اوکم زما وزیرستان نن جہنم جوڑ شوی دے. زما خویندے، زما میندے، زما همزولی او زما ځوانان، زما مشران ډیر درد دلی دی، ډیر کړي دلی دی او ډیر دردېږي او ډیر کړيږي. خو افسوس چې زمون کوم برسر اقتدار خلق دي هغه به وایي چې مونږ عرباو پیسې وګټلې، مونږ برسر اقتدار یو، مونږ میدان ته راشه، موسینک بھی دې راشي، زه ورته چیلنج دم په دې منځ کې دې راشي، مونږ ته دې خو د شپې وار دې نه کوي، زما په پورم هم د شپې وار کوي، زما په 26 نومبر هم د شپې وار کوي، زما په مرید کې باندې هم د شپې وار کوي. سبحان اللہ، کتنی بہادری ہے، کتنی شجاعت ہے ان لوگوں میں. ان لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ ان کا پھنگا کس سے لیا ہے. میں تو جاؤں گا، کل ہوگا نہیں ہوگا، لیکن میرے بچے، میرے نوجوان، یہ جو سامنے بیٹھے ہوئے جتنی بھی پارلیمنٹیرینز ہیں، یہ جواب بھی مانگیں گے، ان سے سوال بھی کریں گے، کیونکہ یہ جوان ہے، یہ ڈیجیٹل دور کے جوان ہیں. یہ کوئی وہ جوان نہیں ہے 19ویں صدی کے، یہ 21ویں صدی کے وہ نوجوان ہیں جن میں شعور ہے، جن میں آگاہی ہے، جو روبوٹ سسٹم کو جانتے ہیں، جو ڈیجیٹل دور کو جانتے ہیں، جو اس سلسلے میں جتنے بھی ٹیکنالوجی ہے اس کے بارے میں سب جانتے ہیں. لیکن یہ جناب اسپیکر ان لوگوں کو بتا دے، خدا کا واسطہ ہے، کہ ہم نہ کسی چیز کو بولتے ہیں. ان لوگوں کو بتا دے کہ ہم نہ کسی درد کو بولتے ہیں، ہم نہ کسی ظلم کو بولتے ہیں، ہم نہ اپنی ماؤں کے، اپنی بہنوں کے، اپنے نوجوانوں کے وہ راتیں وہ مجھے یاد ہے، وہ غمگین شام ہے وہ ہمیں یاد ہے. مونږ په دې دور کې آی ډي پی شو. اوس تاسو ته پته نشته، تاسو نه هم زمونږ لږ ګیله شته دی. دا ملکنډ ریجن چې کوم دی، پېښور ریجن دی، مونږ د دې نه هم ګیله ده چې زما وزیرستان سوځي، زما وزیرستان باندې اور بلیږي. خو مونږ تاسو نه ډېر لرې یو، تاسو مونږ نه ګرموو. مونږ ډېر لاین افغانستان سایډ ته یو. افغانستان پسې خبره راله، افغانستان سره زمونږ قلبي رشتې دي. افغانستان کې زمونږ ځمکې دي، زمونږ خاوره ده، افغانستان زمونږ غرونه دي. او زه به تاسو ته تیر دور حکومت یاد کوم چې افغانستان سره 28 ملکونه جناب اسپیکر راغله افغانستان ته. 28 را موس موساد CIA څومره ایجنسیز دیدار راغلې زما په وزیرستان کې، زما په افغانستان کې، او زه په دې منطقه کې د ټولو دغه مور دین 20,000 کنټینر اسلحه لیست دوی ډسټریبیوټ کړل. او زما چې څومره هم افغانستان ته لارې وې، نیټو سپلای به روانه وه، ډرون اټیکس به کېدل، او ورسره چې کوم د جیټ بمباریانې به کېدلې، ایر بیسز مو مونږ ورکړي وو. شیم آن دیم. او زما چې کم زما یو کس راغی، یو
دلتا په ټول کائنات خداوندی کې یو आवाज و چې دا یورپ په منډې کې دا یورپ په غلۍ کې باندې आवाज کاوه ریلی به ایستلې چې افغانستان کې نیټو سپلای بند کړي ایر بیسز بند کړي ډرون اٹیکس بند کړي او ورسره چې کم دی دا چې زمون کم بمباریان کېږي دا بند کړي او دا کنټینر بند کړي او دا امریکا بند کړي په دې خاور په دې منطقه باندې او مونږ چې نن ابسولوټلی ناٹ نوې هغه وخت ویلی وې نن به په مونږ باندې دا نوې راغلی زما هغه وخت که چرته په 2000 کې after 9/11 when America started economy war in the name of terrorism the cruel snake and crocodiles broke bridge among the Muslims. Today Afghanistan consider us enemy. Why? ځکه چې مونږ هغه وخت absolutely not نشو ویلی ولې مو نشو ویلی چې دلته کې زمونږ سیاستدان که دي زمونږ چې څومره پارټیانې دي دا صرف د څو ورځو د دې کرسۍ دپاره ناست او زما د قوم زما د وزیرستان او زما د خاورې او زما د پښتونخوا سودا یې وکړه وایي دا زمونږ هیروګان دي دوی امریکې نه ډالرې اخلي او دوی په پاکستان کې دغه طالبان جوړوي دوی دغه اسلحه ډسټریبیوټ کوي او ما ته وایي او په پریس کانفرنس کوي د مشرف پریس کانفرنس وګورئ چې they are our heroes امریکا ډالر ورکوي پاکستان طالبان پروډیوس کوي او هغه چې کم دی هغه باندې دوی ډرون اټیکس کوي او هغه ډرون اټیکس کې به چې څوک ووژل شول هغوی باندې به هغه به راپاڅېدل زما ورور زما تره زما ماما دا به راپاڅېدو په پاک آرمي به یې خودکش کوله په خودکش کې به زما آرمي مړه کېده او ورسره په ډرون کې به هم زما خلک مړه کېدل دا په کم دور کې مونږ اوسېږو مونږ هغه تاریخ هیر کړی دی مونږ هغه تاریخ ته ګورو هم نه ځکه چې مونږ ډېر اوده او ده خو به راویښ کړم خو زه ویښ څنګه راویښ کړم اوده خو به راویښ کړم خو زه ویښ څنګه راویښ کړم په غټو غړېدلو سترګو خوار مشي ودی زما یو کس راځي او نیټو سپلای بندوي ورسره ډرون اټیکس بندوي ایر بیسز بندوي ابسولوټلی ناٹ وایي او امریکې ته په سترګو کې خبرې کوي او مخامخ ورته وایي چې نه اډې درکوم نه د ډرون اټیکس منم او نه د نیټو سپلای منم نه د را منم نه د موساد منم نه د CIA منم هیڅ نه منم او هغه کس ته مونږ راټول شو او په 9 اپریل باندې د 8 اپریل شپه ماته یاده ده ټول د اقتدار دپاره ټول راځي او په هغه رمضان کې او دغه کس ته ماتې ورکوي او دی وایي چې مونږ دا ناکامه کړو هغه ناکامه نه دی هغه په جیل کې هم آزاد دی مونږ په پاکستان کې ګرځو غلامان یو درد تو بہت زیادہ ہے مسٹر اسپیکر چلو لوگ بہت زیادہ دور سے آیا ہے تو فی الحال کے لیے اللہ حافظ میں ان لوگوں کو موقع دیتا ہوں تھینک یو مسٹر اسپیکر